بسم الله الرحمن الرحیم دلیا بخون کو سیختن طلب نه مخبل سلامونه احترامات از ګران او خوږ زده کوم تورن کوم هله من امتد د مروغ او جور سګته شو درس مو په تاریخ کې چمګه تیر درس په تاریخ کې د اباسیانو دی اباسیانو پاړه مو په بشپړ ډول معلومات الله سره په دې پوسټ چا اباسیا سرنګ امویانو نه اباسیان ته خلافت اولګ ډول شو لامل شو د ترڅنګ کوم واکمنان د اباسیانو په کورنۍ کې وخت رسیدلې دي او سرنګه واکمنی یا خلافت رامنځته کړو د هر یو پاړم بشپړ معلومات ترلاسه کړه او هر یو ځانته هر واکمن چې د دې په کورنۍ کې په خلافت رسیدل او هر یو ځانته ځانګړتیاوې درلودلې او د دې ترڅنګ په دې هم پوهېدلو چې د عباسیانو کورنۍ څو کاله دوام وکړ او بالاخره د چا له لورې دغه خلافت یا دغه کورنۍ د دغه کورنۍ خلافت پای ته ورسېده. د دې ټولو په اړه موږ په بشپړ ډول معلومات ترلاسه کړه، نو تاسو باید تېر شوی درس په سمه توګه زده کړی اوسئ او کوم کورنۍ دنده چې ما تاسو درکړي دي هغه باید تاسو سمه توګه سرته رسول اوسئ. نو راځئ ګرانو زده کوونکو، نن موږ خپل آخرنی لوست د تاریخ د لسم ټولګي سره پیل کړو چې نن غواړم د کوم موضوع په اړه چې تاسو معلومات درکړم او تاسو پاملرنه هم غواړم چې تاسو د دې په اړه په بشپړ ډول معلومات ترلاسه کړئ او په اړه یې پوسئ. نو هغه موضوع ده ګرانو زده کوونکو د عباسي دورې سیاسي، اداري، کلتوري او نظامي اوضاع. لکه څرنګه چې موږ په تېرو لوستونو کې د امویانو د خلافت په اړه مو په بشپړ ډول معلومات ترلاسه کړو، وروسته له هغې موږ د هغې معماري، کلتور له لحاظه، د نظامي پوځ له لحاظه، د دې ټولو له لحاظه د هغې اوضاع مو وڅېړله. نو اوس هم موږ د عباسیانو د کورنۍ په اړه په بشپړ ډول معلومات لرو. په دې پوهېږو چې څرنګه واک ته رسېدلي دي. نو زموږ معلومات د عباسیانو د کورنۍ په اړه په بشپړ شوی ده. اوس راځو د عباسیانو د کورنۍ همدا سیاست په اړه ووایو چې د دې سیاست څرنګه او د دې تر څنګه اداره څرنګه وه، یعنې اداري اوضاع څرنګه وه، کلتوري اوضاع څرنګه وه او نظامي اوضاع څرنګه وه. د دې ټولو په اړه به نن موږ لولو. نو د تاسو پاملرنه غواړم ترڅو تاسې نن د عباسیانو د مختلفو اوضاعو نه چې سئ باخبره سئ او په اړه په بشپړ ډول معلومات ترلاسه کړئ. نو راځو خپل د درس په لور. ګرانو زده کوونکو، په لومړي قدم کې که چیرې موږ د عباسیانو او د امویانو دغه دوره یا دغه خلافت سره مقایسه کړو، موږ دا لاسته راوړو چې عباسیانو له لومړني سر څخه داسې څرګند و چې امویان د حضرت محمد سم او د راشدینو خلافه او لاره چې کړې، د راشدینو خلافه او لاره پریښې وه. یعنې دلته مطلب چې ده ګرانو زده کوونکو، دلته د دې نه مطلب دا ده چې کله چې امویان خلافت ته ورسېدل، هغوی دغه کارونه چې سرته رسولي یا دغه ټولنه چې دوی رامنځته کړې وه، یعنې ورو ورو د دوی دغه کارونه ټول داسې کارونه ول چې هغوی خپله د قرآن، یعنې د قرآن او د پیغمبر صلی الله علیه وسلم او د خلفای راشدین کومه لاره چې هغوی سرته رسولو، هغه څه کوله، هغه یې پرېښودلې وه. نو همدې لپاره یو دلیل چې عباسیانو غوښتل چې امویان له خلافت څخه لرې سي، همدا هم و چې ځکه عباسیانو نه غوښتل چې د دوی هماغه کارونه بدون د پرته د اسلام او یا هم د خلفای راشدین یا هم د پیغمبرانو له لارې وسي. یعنې دوی غوښتل چې د دوی هر کار د خلفای راشدین غوندې یا هم د قرآن کریم له احکامو او د سنت نبوي له احکامو سره چې وي سمون ولري. نو د همدې لپاره دوی ته اړ شول چې امویان له خلافت څخه څه کې لرې کړي. چې د دوی غټه بېلګه هم همدا ده چې کله چې د عباسیانو لومړنی واکمن چې د ابوالعباس صفه په نوم یادېده، کله چې هغه واک ته ورسېده، نو لومړنۍ خطبه یې د جمعې په لمانځه کې خلکو ته واوروله او هلته خلکو ته یې وویلې چې زه غواړم چې زما هر کار د خلفای راشدین، د پیغمبر صلی الله علیه وسلم او د قرآن د احکامو له لورې چې اوسېږي، یعنې هره لاره چې خلفای راشدین ټاکله ده، زه هم غواړم په همغه لاره باندې لاړ شم او هر کار مې چې څنګه هغوی غوره کړی، زه هم همغه کار وکړم او هېڅکله به هم د اسلام او د نبوي سنتونو او د خلفای راشدین له لارې څخه سرغړونه نه کوم. د دې تر څنګ د ابوالعباس له مړینې نه وروسته ابو جعفر، موږ په تېرو لوستونو کې ولوسته چې هغه واک ته ورسېده، بیا د ابو جعفر په دوره کې د عباسیانو سیاست څه شی و ګرانو زده کوونکو؟ یعنې سیاسي اوضاعیې ډېره ښه وه، ځکه چې ابو جعفر د هغه کسان له جملې څخه و چې د زغ زیات خپل همدا سیاست ته څه کوله پاملرنه درلودله او د همدا د عباسیانو د خلافت د ټینګولو لپاره یې ډېرې هلې ځلې کړې وې، ډېرې جګړې کړې او بالاخره دوی شو کوله چې یو منظمه خلافت، منظمه اداره څه کې رامنځته کړي. نو په عمومي ډول که چېرې تاسو نه هم پوښتنه کېږي چې د عباسیانو په دوره کې د کوم واکمن په وخت کې سیاست ته ډېره زیاته پاملرنه کېدل، تاسو به ورته څه وایئ؟ د ابو جعفر په وخت کې چې د ابوالعباس له مړینې څخه وروسته څه سوی واک ته رسېدلی. د دې تر څنګ ابو جعفر منصور هغه شخص و چې د وخت له پوهانو څخه به یې څه کوله، همیشه د سلاکانو په توګه کار
اخیسته یعنی همیشه به د پوهانو سره چې درلودله ناسته ولاړه درلودله او د دې ترڅنګ بیا ګرانو زده کوونکو دا د عباسیانو دغه دوره چې دا مختلف ځانګړتیاوې لري چې لومړی ځانګړتیاوې د عباسیانو په دوره کې دا و چې د عباسیانو د نظامي سیاست یو ځانګړتیاوې دا و چې د پیښې له پیښېدو څخه وړاندې څه شی کېدل دوی متوجه کېدل یعنی مخکې له دې نه چې عباسیان یعنی د عباسیانو یو ستره ځانګړتیا دا وه چې مخکې له دې نه چې د دوی په هماغه خلافت کې د دوی په هماغه ټولنه یا هماغه هېواد کې چې دوی ژوند کوو مخکې له دې نه چې کومه پیښه راپیښه چې دوی به ورته څه شی کېدل متوجه کېدل او کله یې که کوم تن یا مثلا کوم تن یا کوم لوري څخه د خطر احساس کوو نو دوی به هڅه کوله چې یعنی سخته ضربه ورته څه شی کې ورکړي او یا هم پرې برید وکړي مثلا د مثال په توګه موږ ویلی شو کله چې ابو جعفر منصور د ابوالمسلم له لورې د خطر احساس وکړو نو هغه څه شی که هغه یې له منځه وړو او لاسه پورته کړو ژوند ته یې د پای ټکی ورکړي یعنې دوی غټه ځانګړتیاوې هم همدا وه چې د پیښې له پیښېدو نه مخکې به د څه شی کو خبرېدل او د هغه پیښې مخنیوی به یې کو. دویمه ځانګړتیا د عباسیانو په دوره کې دا وه چې د نړیواله ډیپلوماتیکې اړیکو ټینګول ول چې د هغه یعنی پر بنسټ د خنیت دایمي او یعنی موقتی سفیران د نړۍ هیوادونو سره د ډیپلوماتي اړیکې چې کړې وي دا ټول ډیپلوماتي اړیکې ټینګ کړې وي یعنی مطلب ګرانو زده کوونکو دا ده چې دوی چول خپل همدا ډیپلوماتیک اړیکې د نورو هیوادونو سره چې کو زخت زیاتې ټینګ کړې وي مثلا د مثال په توګه موږ ویلی سو چې دوی خپل یعنی د دوی موږ داسې ویلی سو چې د دوی سفیران به نورو هیوادونو ته تلل هغه هیوادونو کې چې دوی یعنی ورسره خپل ډیپلوماتیک اړیکې ټینګ کړې وه او د هغه هیوادونو سفیران به بیرته څه شی کېدل دلته په همدغه د دوی په کوم ځای کې چې د دوی خلافاتو هلته به راتلل او د دې ترڅنګ مثلا د بېلګې په توګه موږ ویلی سو چې یعنی چین دوی دغه ډیپلوماتیک اړیکې هند چین فرانسې او یونان په نومونو څه کړې وي یونان هیوادونو سره ټینګ کړې وي او د دې ترڅنګ بیا که علومو ته رسو یا هم کلتوري بخش ته رسو دا موږ لا سره چې په دې دوره کې په علمي او کلتوري برخو کې هم زغ زیات پرمختګ شوی و چې طبابا ډېره وده کړې وه د دې ترڅنګ انساني حیواني او نباتي ناروغیو لپاره دارو درمل څه سوه جوړ سوی و یعنی د که د علومو له لحاظه وګورو په هر بخش کې دوی زغ زیات پرمختګ کړی چې په عمومي ډول د دوی په وخت کې طبابت زغته زیاته وده کړې وه او هر ډول انساني حیواني او نباتي ناروغیو لپاره دارو او درمل څه سوه جوړ سوی و او د دې ترڅنګ په بغداد کې هم له ډېرو هیوادونو څخه ډېر مشهوره یا شهرتداره پوهان فیلسوفان جغرافه پوهان نجوم پوهان ریاضي پوهان به راتلل او بغداد کې به اوسېدل او د عباسي د واکمنانو له لورې به هم ورته زغ زیات احترام کېده او سخت ملاتړ به ورته هم د عباسي کورنۍ کوله. د دې ترڅنګ په بغداد کې یعنې هغه خلکو چې شتون درلوده هغې هر دین او هر یعنی هر رقم دین او هر مذهب په کې شتون درلوده داسې نه و چې په خلکو ظلم او ستم وکړي چې کوم دین چې د دوی خپله عباسیانو کورنۍ هغه یعنی قبول کړه او د هغوی هم باید همدا دین لاره ونیسي بلکې نه هر څوک خپل په اختیار او هر ډول دین په کې شتون درلوده. د دې ترڅنګ په دې دوره کې د عباسیانو په دوره کې علم و معرف هم ډېره زیاته وده کړې وه ډېر علمي او هنري کتابونه چې د نړۍ په بېلابېلو هېوادونو کې پر یعنې په مختلفو ژبو باندې تالیف شوي وو په عربي ژبه باندې وژباړل سو او مورخینو او جغرافیه پوهانو معلومات ته د راغونډېدو په مخه د نړۍ په بېلابېلو سیمو ته څه کړو سفر کړو او زغ زیات تاریخي کتابونه یې له ځانه څه کړو ساتلي وو. په عمومي ډول ګرانو زده کوونکو د عباسي دوره چې وه یو ډېره روښانه دوره وه او په هر لحاظ باندې د زغ زیات وده او انکشاف کړی او زغ زیات پرمختګونه یې کړی وو چې بیا عباسیانو د انساني مدنیت او هر اړخیز پرمختګ لپاره یې له ډېرو کارونو یعنې لپاره یې ډېر کارونه ترسره کړي وو چې ځانګړی ارزښت یې یعنی زغ زیات ځانګړی ارزښت لري او د دې ترڅنګ اسلامي تمدن او تاریخي اسلامي تمدن دا کوم اسلام چې د نن ورځ چې موږ او تاسو دغه د دې قصې او ریا هم خپله دا تاریخ د دې په دغه کارونو باندې څه کوي ویاړي او د دې ترڅنګ په دې دوره کې د جګړیزو وسلو جوړولو او عسکري ډسپلین ته هم زغ زیات پام توجه درلودله نو ویلی شو چې عباسیانو په پوځي برخه کې هم زغ زیات پام درلوده او په پوځي برخه کې هم په بشپړ ډول پرمختیا کړې وه. نو ګرانو زده کوونکو د دې سره زموږ آخرینی درس د تاریخ د لسم ټولګي چې شپږ څلوېښتم درس دلته پای ته رسېږي چې تاسو باید زده کړی اوسېږي. په عمومي ډول نن موږ د عباسیانو د کورنۍ په اړه چې
دوی یعنی د دې په دوره کې کوم ځانګړتیاوې شتون درلودلې، کوم کوم شیان په کې زغ زیات پرمختګ کړی و، د دې ټولو په اړه موږ ولوسته چې تاسو باید نننی متن په سمه توګه زده کړی اوسئ. کې خو بیا هم تاسو کولای سئ چې خپل نننی متن د مخ نه یو دفعه تر اخره ولولئ، که په کوم ځای کې ستونزه لرئ یا پوه شوي ناستئ، کولای سئ چې خپلې ستونزې ما سره په کومنټ کې شریکه کړئ تر څو زه ستاسو ستونزې حل کړم. او د دې تر څنګ نو ګرانو زده کوونکو، دا و د تاریخ آخرینی لوست د لسم ټولګي چې ما تاسو ته وړاندې کړ. هیله مند یم چې تاسې د تاریخ د لسم ټولګي د لومړني درس نه تر شپږ څلوېښتم درسه پورې کوم موضوعات چې راغلي هغه په بشپړ ډول په اړه یې معلومات ترلاسه کړی اوسیږي، یو څه مور نه زده کړی اوسیږي، تر څو تاسې وشئ کولی کوم ځکه چې د تاریخ څخه پوښتنه کېږي یا تاریخ څخه بحث کېږي، تاسو وشئ کولی چې د دغه موضوعاتو په زده کولو باندې هغوی پوښتنو ته جواب ورکړي. نو دا و د لسم ټولګي تاریخ مضمون چې ما تاسو ته وړاندې کړ چې تاسې باید هم زده کړی اوسیږي. تر بیا چې زه راځم تاسو ته د یو لسم صنف تاریخ وړاندې کوم. تاسو پولی الله پاک سپارم. الله پامان مو.